د پښتنو پیغمبر علیه السلام جرګه رالیږلې ده، اته صحابه کرام پیغمبر علیه السلام پښتنو ته رالیږلي، او د دغې جرګې مشر دی خالد ابن عبدالله رضی الله تعالی عنه. پښتانه دغه وخت کې کم ځای کې وو؟ نو افغانستان کې کوه سلیمان یو ځای دی، او دا پښتانه په دغه ځای کې وو، خو نوم یې پښتون نه و. دې ته چا پښتون دغه وخت کې نه وی. پښتانه په اصل کې د یعقوب علیه السلام د دوو زامنو اولاد دی، او د مصر نه افغانستان ته راغلي دي. په مصر کې بخت نصر یو ظالم بادشاه و، او په بني اسرائیلو باندې ظلمونه شروع کړل. ظلمی قتل کړل، ماشومان او بوډاګان هغه غلامان کړل، او په آخر کې د بني اسرائیلو د زنانو د بې عزتۍ اراده وکړله. نو بني اسرائیل تنګ شو چې دا ظالم زمنګ د زنانو بې عزتۍ کوي، نو ده سره جنگ کول غواړي، خو موږ یوازې جنگ نشو کولی. نو د مصر خلکو وویل چې په افغانستان کې زموږ عزیزان تربوران شته دی، هغوی به ځان سره یو ځای کړو، په شریکه به ورسره جنګ وکړو. نو د مصر بني اسرائیل افغانستان ته راغلل، او د خپلو عزیزانو ته وژړل چې بخت نصر راځي او په موږ باندې ظلم کوي، او موږ په دې نه جاړو چې زموږ ظلمي قتل شو، په دې نه جاړو چې زموږ بوډاګان او ماشومان غلامان شو، جاړو په دې چې بخت نصر زموږ د زنانو بې عزتي کول غواړي. چې د افغانستان د بني اسرائیلو دا خبره واورېدله، نو دوی آه و فغان وکړ، وی جړل او چغې کړل. نو د هغې آه و فغان نه وروسته د دوی نوم شو افغان. افغان نوم پرې د هغې لګېده، او بیا دا پښتانه د افغانستان نه لاړل مصر ته. بخت نصر یې قتل که، بیت المقدس یې ته آزاد که. او بیا چې کله د پیغمبر علیه السلام جرګه افغانانو ته راغله، نو دې افغانانو د پیغمبر علیه السلام د جرګې ښه قدر عزت وکړ، او خبرې ښه په ادب باندې واورېدې، او آخر کې د پښتنو ورته وې چې کوم مشر رالیږلی، نو هغې مشر سره به ملاقات کوو، د هغې نه پس به بیا فیصله کوو. صحابه کرام ورته ډېره ښه ده، موږ سره لاړ شئ. نو پښتانه د افغانستان نه مدینې منورې ته لاړل، او د پیغمبر علیه السلام سره ملاقات وکړ، او ښې ښې خبرې ورسره وکړلې. نو د پښتنو په دې ښو خبرو باندې پیغمبر علیه السلام د دوی په باره کې وفرمایل، اولئک فتحان الاسلام. پیغمبر علیه السلام دا اسلام د یوې کشته سره مشابه کو. پس ان کې دا کشته چې ګرځي، نو څلور چاپېره دیوالونه دي، یو وړه کوټګۍ مخکې، یو وړه کوټګۍ شاته رسته وي، او د اوبو ته لاندې طرف ته چې کومه تخته لګېدلې ده، نو دغې لاندینۍ تختې ته عربی کې وایي فتحان. نو پیغمبر علیه السلام اسلام د کشته سره مشابه که، او دا پښتانه د اسلامي کشته هغه لاندې تخته ده، پشتي به ورته ووایو. یعنې دا پښتانه دومره ښه خلک دي چې دوی د اسلام ملګرتیا کوي، نو دې ته فتحان الاسلام ووي. اوس د مدینې منورې نه چې دا پښتانه واپس راتلل افغانستان ته، نو دا فتحان لفظ په لاره اوړېده راوړېده، ترمیم پکې کېده. نو چې کله افغانستان ته راغلل، نو د پښتنو یو بل ته وی، پیغمبر علیه السلام خو زموږ په باره کې داسې وفرمایل چې اولئک پښتان الاسلام. د فتحان په ځای وی پښتان الاسلام، او بیا پښتان دی نون کې آخر کې بې ځایه قلقله پښتنو وکړه، پښتانه.
نرسته تجور شو پختانه نو دا لفظ دا پختون یا دا پختانه دا دا فتحان نجور شو بیا چه دا سند و پنجاب طرف تا دا لفظ رسیده نو سند پنجاب که خلقوه چه پیغمبر علیه السلام خود دوی پا بارکه و فرمائل چه اولائه که پتان الاسلام ناغی تا پتان جور که دا فتحانو بیا دا پختانه دو قسمه دی یو پختو وی او یو پختو نوی چه پختو وی ناغی تا وی افغان پتان او چه پختو نوی ناغتوی راجپوت پتان نو دی سند و پنجاب که چه دا خان خان لفظ و پوری لگه دلی دی دا غراجپوت پتان دی غویم زان تا پختانوی.